که څه هم اسلامي امارت په ټول افغانستان کې اړمن سوالګر راټول کړل، خو د حرفوي سوالګرو د سوال کیسه نږدې زړه په زړه ده. د ښار په مختلفو واټونو او لوی لارو کې د حرفوي سوالګرو شتون او خلکو ته د سوال په موخه لاس نیول اوسنۍ خبره نه ده. حکومتي مسؤلینو هم دغه سوالګرو د نیولو او مهارولو لپاره خپلې هڅې ګړندۍ ساتلې دي. سوالګرو د کمیټې د ادارې د مسؤلینو لخوا نیول کی او د شریعت په چوکاټ کې به هغوی ته جزا ورکول کی. اسلامي امارت دغه سوالګر د ښار له مختلفو ځایونو ټول کړي او د بایومټریک له پروسې وروسته یې ورته میاشتنی معاش هم حواله کړی، خو د عادت شوي سوالګر بیا هم د سوال په موخه بازارونو ته راوځي. دی وروره مجبوره نه دی، دی خودسرانه راځي خپل کورونه وځي. اگر چند امارت دی ټول کړي دي، ټول هر کوم یو ته معاش ټاکلی ده، کورو ته یې تللی راجستر شوی ده. دی سر به خوده اوس وځي دغه تلاشي څخه دوه درې کسانه ماشومانو سره ولاړ دي. اډی مزار کې مو هغه ځای نه راغلي دي، اوس قره دا سړک کې مخکته را روان دي. هر کوم یو ته 5,000 کور په سر باندې معاش ټاکلی ده. دی خودسرانه راوځي دغه د خی ټولۍ. په کابل کې شپه او ورځ دغه سوالګر په بازارونو کې ګرځي او خلکو ته د سوال په موخه لاسونه اوږدوي. له غبرګو بچیانو سره په افغاني کلتور چادرۍ کې دا مېرمنې د سړک پر سر د سوال لپاره ولاړې دي، خو په اصل کې اړمنې نه بلکې سوال کسب ګرځېدلی چې د حریت نیوز له کیمرو سره یې له واره خپل ځایونه پرېښودل. دغو ښځو د کابل او مزار پر لویه لاره باندې سوال کاوه. کله چې د حریت نیوز د راپور ټیم یې ولید نو سمدستي خپل ځایونه پرېښودل او د سوال له ځایه لاړې. دوی سوال ته د کاروبار په نظر ګوري. حریت نیوز چې د دې حرفوي سوالګرو په اړه څه وموندل داسې دي. دغه اوس زه د کورو شاته ورولم، میړونه یې ناست دي، ټي ویګان ورته چالانې دي، جنریټر یې چالانه دي. فوق العاده څوک جنریټر د ضرورت لپاره چالانوای نشي، د دوی جنریټر یې چالانه دي او ټي وي د هغه میړونه ټول بودانه بازان او د کارونه کوي. وروره هیوادوال وایي د اسلامي امارت له لوري دغه سوالګر راټول شوي او له بایومټریک وروسته ورته معاش هم ورکوي چې اوس مهال په پټه د سړک سر ته د سوال لپاره راوځي. د هیوادوالو په وینا دغه خلک محتاج نه بلکې سوال عادت ګرځېدلی دی. وروره دا ښځې 95 تر 99 سلنه دا ټول له مستۍ راځي. ښه دا ښه مالدار هم دي، دا کورونه لري، ژوند لري، میړونه لري، زلمي زامن لري. نو دا خلک اکثره یې له مستۍ راځي. دي ورته امارت زمینه مساعده کړه د کار د کور د هر څه، خو دا خلک لاړ نه هلته د خپله نه پوهېږم چې څه چل ورنغله. نو که یې بوتلم کورو ته بېرته راووتل او د جای پرېښوده. دا هلته سوالګري کې ټوله ورځ په دا سړک قطار ناست وي او خلک لاس او شل وراچي مخه ته خوشحاله وي. دا خلک وروره مجبوره نه دی، دی خودسرانه راځي خپل کورونه وځي. اگر چند امارت دی ټول کړي دي، ټول هر کوم یو ته معاش ټاکلی ده، کورو ته یې تللی راجستر شوی ده. دی سر به خوده اوس وځي دغه تلاشي څخه دوه درې کسانه ماشومانو سره ولاړ دي. اډی مزار کې مو هغه ځای نه راغلي دي، اوس قره دا سړک کې مخکته را روان دي. هر کوم یو ته 5,000 کور په سر باندې معاش ټاکلی ده. دی خودسرانه راوځي دغه د خی ټولۍ. د کورنیو چارو وزارت د مخدره موادو پر وړاندې د مبارزې معینت مسؤلین وایي تر دې دمه یې په ټول کابل کې شاوخوا 50,000 سوالګر راټول کړي چې له ډلې 14,000 کورنۍ مستحق او نور پاتې حرفوي دي. د دغه معینت د دفتر رئیس مل پاسوال مولوي حسیب الله احمدي وویل د حرفوي سوالګرو د تشخیص پروسه جریان لري. په خبره یې حرفوي سوالګرو ته لومړی ځینې سپارښتنې کیږي. که چیرې د دوهم ځل لپاره د سوال پر مهال وموندل شول نو د اسلامي شریعت په چوکاټ کې ورته سزا ورکول کیږي. تر دې دمه چې کوم سوالګر په مرکز کابل کې راټول شوي دي هغه د 50,000 په شاوخوا کې سوالګر راټول شوي دي چې په دغه کې 14,000 کورنۍ مستحق ثابت شوي او نور باقی مانده ټول حرفوي سوالګر دي چې په دغه کې مستحق سوالګرو سره به د اسلامي امارت لخوا د هرې کورنۍ د عضو په سر 2,000 افغانۍ هره میاشت د دوی سره مرسته کوي. او کوم چې حرفوي سوالګر دي یا سازماندهي سوالګر دي هغوی ته به لومړی توصیه کړي، پوهاوی به ورکول کړي او که بیا هم دوی مکررا په دغه عمل باندې لاس پورې کړي نو هغه به د نشي توکو سره د مبارزې معینت سوالګرو د کمیټې د ادارې د مسؤلینو لخوا
نیول کی او د شریعت په چوکاټ کې به هغوی ته جزا ورکول کی. په ورته مهال د افغاني سرې میاشتې ویان مولوي مدثر همراز حریت نیوز ته وویل په ټول هیواد کې د سوالګرو د راټولیدو پروسه جریان لري. په وینا یې هغه سوالګر چې مستحق ثابت شي هغوی ته میاشتنی معاش ورکول کیږي. د په خبره د کورنۍ د هر غړي په سر 2000 افغاني میاشتنی معاش ورکول کیږي. د سوالګرو د راټولولو پروسه جریان لري. دغه سوالګر لومړی په مرکز او ټولو ولایتونو کې د وزارت داخله او امنیه قومندانۍ له لوري راټولیږي او یو مخصوص ځای ته وړل کیږي. لکه په مرکز کې د بادام باغ په نوم باندې یوه ساحه ده، هغې ته وړل کیږي او په هغې ځای کې بیا کمیسون په هغې کې تفکیک کوي چې دغه کمیسون عبارت دی له وزارت داخله، وزارت صحت عامه او وزارت کار امور اجتماعي. د سروې نه وروسته هغوی ته پیسې ورکول کیږي چې هغه پیسې یو نفر سوالګر ته 2000 روپۍ، همدارنګه که 2 نفر وي په کورنۍ کې نو هغوی ته 4000 روپۍ ورکول کیږي. همداراز تر دې دمه پورې افغاني سرې میاشتې نږدې 15000 کورنۍ ثبت کړي دي او هغوی ته د نغدي پیسې ویشلې دي. دا په داسې حال کې د چې شاوخوا یو کال وړاندې د اسلامي امارت له لوري د سوالګرو د راټولیدو پروسه پیل شوه چې تر دې دمه یې په ټول هیواد کې زرګونه سوالګر افغاني سرې میاشتې ته د مرستو لپاره ورپېژندلي.